تیره د دې اورنج په اورجن ماحول کې د انجینیر صمد علي نه یو ښایسته کلام واورو. ډیره مهرباني یونس لالا، ستاسو مینه او احترامات چې تاسو مونږه د یخنۍ په دې موسم کې د تیرا د ښایسته سیمې ته بیا راوستو. دا مینوال دي د یو کلام دغه وکړو نو دا دې ته ډالۍ کوو. امید دی ستاسو ټولو خوښ شي. شعر دی وایي مهرباني وي سلسلې ژوندی د ملاقات ساتو رازه رازه. سلسلې ژوندی د ملاقات ساتو رازه رازه. یو بل د مینې احساسات ساتو رازه رازه. او زه چې دواړه د سمندر په غاړه کینو یو بل یاد کړو. زه چې دواړه د سمندر په غاړه کینو یو بل یاد کړو. او بیا یو بل له شعرونه د زړه مات ساتو رازه رازه. مهرباني او ته ولې خفه یې؟ ما ته ووایه لږ ما سره کښېنه. ته ولې خفه یې؟ ما ته ووایه لږ ما سره کښېنه. یو بل له محبت زړونو کې بهتات ساتو رازه رازه. او زما د شخصیت نفي مه کوه، ځان مثبت ساته. زما د شخصیت نفي مه کوه، ځان مثبت ساته. دوستی کې به ځان دواړه محتاط ساتو رازه رازه. مهرباني وي دا شعر ویل څه دومره آسان نه دي چې هر سړی دی وایي. دا شعر ویل څه دومره آسان نه دي چې هر سړی دی وایي. ستا حسن نفیره څه لوازمات ساتو رازه رازه. او شوق سره نه کېږي خو نفس هم لیونی کړي ما. شوق سره نه کېږي خو نفس هم لیونی کړي ما. خو بیا هم پردې د احترامات ساتو رازه رازه. او شعر دی وي ته چې مخ پټ کړې نو زړه مې داسې بند شي. اوف مهرباني وي ته چې مخ پټ کړې نو زړه مې داسې بند شي. اوف په زړه الهام د حادثات ساتو رازه رازه. او ته د کائنات حسن تا سره ژوندي یو مونږ. ته د کائنات حسن تا سره ژوندي یو مونږ. او پتا ودان دا رنگین خیالات ساتو رازه رازه. او اخیری شعر دی مکتره چې صمد د شعر ژبه کې تا ته ښکاره هر څه وویل. صمد د شعر ژبه کې ښکاره تا ته هر څه وویل. اوس ستاینه مونږ د محبت رسومات ساتو رازه رازه. اوس ستاینه مونږ د محبت رسومات ساتو رازه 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 رازه. ډېره مهرباني.